السلام علیکم دوستانو د مجيب زلمی قصه لا تر اوسه پورې ختم نه ده هغه پس اوس هم داسې ویډیوګانې شیر کیږي چې خلک وایي مجيب زلمی کیوټ مانو سره غلط کار کړی او یا پریخان یا د بیا نور داسې مختلف قسم جنکۍ او هغه سره تړل کیږي. نو دوستانو دغه تفصیل به تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم چې دغه اصلي جنه څوک او ویډیو به هم تاسو سره شریکوم. نو چیرته هم زه موږ سره تر اخره پاتې شي قدرمنو. لکه څنګه تاسو ته معلومه ده د څو ورځو مسلسل د ټیک ټاکرانو او شاعرانو بېهوده ویډیوګانې په سوشل میډیا باندې راځي او خلک یې هم شیر کوي. نو د ټولو نه اهم خبر دا ده چې یو انسان په بل چا باندې پردې واچوي نو الله تعالی به په هغه انسان باندې هم ډېرې پردې واچوي. نو موږ تاسو له په کار دي چې د مجيب زلمي دا خبره نوره پرېږدو دو زکه چې هغه هم انسان دی پښتون دی زړه ته تکلیف رسی په دې خبرو باندې هغه هم پوهیږي چې کوم څه شوي خنه دي شوي خو بیا هم په کار ده چې هغه د الله تعالی نه معافي وغواړي. نه دا چې موږ تاسو هغه دومره خوار کو دومره ذلیل کړو چې هغه ډیپریشن ته لاړ شي او هغه بیمار شي یا هغه ته بل داسې مشکل پیښ شي. نو په کار ده چې د هغه دا ټاپک یا د هغه دا قصه نوره پرېږدو. ډیره مننه.